ورځیو بل پیش شوی دی چې څوک به د صحابو ګستاخی نه کوي. ایران او شیعه هغه حکومت دی چې ستا په دې ملک هم ډنکې کې چوټ د هغوی حکومت دی، رد نشي کوی. په عراق کې ته لاندې استا لوی لوی لیډران د اختر په ورځ هغوی پانسی کوي، استا رزیلان پې څوک هم نشي منوه. شکر دی چې مسلمان که تپوس ته وکړي چې مسلمان څه ته وایي، یار جی ملا نه یم، خو صفا ووایه چې زه مسلمان نه یم. بیا دا شکر پرې ولې وباس چې تا ته د خپلې مسلمانۍ وجوهات نه دي معلوم. امت داسې طرف ته تلی دی چې زما غوندې د یو سړي خبره پکې داسې ښکاري لکه دا سړی چې لیونی. ببانگ دوهل خلق داسې خبرې کوي د اسلام خلاف چې هغه برملا د اسلام خلاف خبرې دي، خو ټولې دنیا ته هغه ښکاري اسلام. او زه چې ووایم چې دا اسلام خبره نه ده، نو زه پکې لیونی ښکار په خبره پوهیږي. کچری یو سړی د پډریانو او د چرسیانو او د غلاګرو په مجلس کې گیر شي، ټول پډریان یو لوګي خیجي، سارو بیګا دا کار کوي. او یو روغ سړی داسې سړو مینځ ته ننوځي او ورته ووایي چې دا پوډر دا چرس دا ډیر خراب شی دی، نو دا ټول به ورپورې خاندي چې مازغۍ خراب دي. خدای دې غرقه دا خو موږ چې په دې هوا ګرځو د دې پوډرو د لاسه ګرځو د چرسو د لاسه ګرځو، دې وایي چې ښه شی نه دی. نو د دې دا معنی نه ده چې پوډر ښه شی دی، نه دا معنی ده چې دا زر کسان کم لوګي کوي دا ټول په حق دی. د دې صرف معنی دا ده چې دا زر کسان لوګي کوي دا لوګو خراب کړي دي، دا یو سړی چې دوی ته لیونی ښکاري دا په حق دی، خو ده سره د ملګرتیا څوک نشته. دغه شان مسلمان چې وایي چې شکر دی من کامیاب یو، دا کامیابی ښکاري څنګه نه؟ په عراق کې ته لاندې استا لوی لوی لیډران د اختر په ورځ هغوی پانسی کوي، استا رزیلان پې څوک هم نشي منوه. ستا معمر قذافی وجنی څوک پوښتنه تې نشي کوی. ستا په افغانستان راځي ته ورته نارې صفا کوي نه نشي ویلی. ستا په لاهور کې امریکایي مړې کوي، ستا د آرمی او د ادارو لوی لوی افسران سپورټ کوي، خلاصې ته دې ته بیمانه قدر هم نشي ویلی. هغه اسلام چې د کم اسلام په نوم دا ملک جوړ دی، د هغه اسلام جنازه پکې وځي څوک ویلی نشي چې موږ اسلام غواړو. او ته بیا هم خپل صلات تسبیح ته ولاړې اعلان کوي چې شکر خدای شکر چې مسلمان دی پیدا. ابو جهل د خره زوی و چې هغه نفل نه کول، ابو لهب د سره سړی نه و چې هغه په کار دی ویني وی چې شکر خدایا چې مسلمان دی. دا ته اوسه چې څنګه مسلمان وي داسې ابو جهل ابو لهب هم دا ما و تا چې کم اسلام کم انداز باندې منو دینه تقریبا کې دی شي چې دا ابو جهل او دا ابو لهب اسلام لک خوي، ځکه چې هغه په دې پوهېدو چې اسلام د معاملاتو نوم دی او زه یې نشم کولی. زه چې مسلمان شم زست د دې علاقې سردار یم، زه به بیا انصاف کوم. هغه ته پته وه چې انصاف سره زما کار نه کیږي، زه به خلک رش کوم. او که ستا په شان سره د کلمې دا کار هم کولی هغه کار هم کولی، بیا خو هغه موږ نه ښه سړی. نو خبره مې دا کوله چې یهود و نسوارا په دې کامیاب دي، ټول عمر هغوی په دې صرف کړی دی چې هغوی موږ ته اسلام وښایي چې دا صرف پوجا پاٹ دی. امریکا کې، برطانیہ کې، اسرائیلو کې، د دنیا یو ملک راته وښایه د کفارو د مسلمانو نه،
د کفار یو ملک راته او خیا چې په منځ پابندی شته د کفار یو ملک راته او خیا چې په درس قران پابندی شته قاضی فضل الله صاحب تقریبا شل کالو نه زیات کیږي چې امریکا کې په انګریزه کې درس قران ورکړي د کفار یو ملک راته او خیا چې په درس حدیث پابندی شته فضائل اعمال ټولی دنیا کې پڑھاوی دی حدیث تی پکی د کفارو یو ملک راته او خیا چې په سجده پابندی شته د کفارو یو ملک راته او خیا چې په تسبو پابندی په صلات تسبیح پابندی په تہجد پابندی په ذکر فکر پابندی په پیرے مریدے پابندی شته خو سوچ پہ ہو کے دا نا چھ زوے ما سرا وائے نا خو سوچ پہ ہو کے سر وا ہو کے گوگل کے ور کے سرچ ہو کے د دنیا دا سے د کفار عمل کراتا او خیا چھ پاگی کی ستا اسلام باندی پابندی مسلمان دا تچ کم اسلام مانی د 1200 سال نا 1300 سال نا چھ دا تکم اسلام مانی تسبیح منزونا روجی حجونا عبادتونا پیری مریدی گیرا زلپ نفلونا خیراتونا صدقے اللہو تراتاو خی چھ پابندی آو خدا سے یو مل کراتاو خی دو مسلمانان راتاو خی چھاگی کی پا اسلامی نظام پابندی نے دا سے یو مل کراتا اسلامی و خی چھاگی کی اسلامی نظام باندے پابندی نی کتو ای چیز انصاف غواړم عدالتونو کې انصاف نه کیږي نو چرمن به دې څوک وباسي چې انصاف خبر ورکړي کتو ای چیز عدل غواړم چرمن به دې څوک وباسي کچو کو ای چې ایک ہی صف میں کھڑے ہوں گے محمود و عیاض چرمن به دې څوک وباسي کتو ای چیز سرمایہ دارانہ نظام نہ منم ورک بشي کتاوی چې زه د مخلوق بالادستی او خالقیت او خدایی نه منم چې یو سړی د خدای وي پاغه دې نه افیار کیږي نه د هغه کچرو ته پیش کیږي نه د هغه د غریب سړی گریوان ته لاس ورسی زدا سے نظام نه منم ورک بشي معلومی گی اسلام دا دے چې په دې کم پابندی ده په خبره پوهیږي چې دا کم په مدارسو کې ویلی شي غلط فهمی ختمه که کم چه پا جماعتونو کی کیگی کم چه پا مرکزونو کی کیگی کم چه زمن پا ملکونو کی کیگی لوی لوی جماعتونا و مدارس آباد دی و پابندی پینشتا دا اسلام دا اسلام دا یهود و نسوارا و ریکمینڈ کرے رہے چھے بالکل کرتے رہو اس سے ہمیں کوئی نقصان نہیں یہ وہ اسلام ہے جو ہم چاہتے ہیں دا تالا دا غوی دے طرفا اجازت شدہ دے ہر جو میں پا تجارت یا پا لین دین یا پا انصاف یا پا عدل یا پا سڑی توب یا پا انسانیت ہم دردے خبر والے کون چھ خلق تا پتہ ولگی چھ زمنگا اسلام دا منزونو دا رجو دا حجونو دا زکاتونو نم نرے دا 1300 سال یونانی فلاسفہو ایرانی مجوسو اوستاد مذہب سوا دا قرآن نا ٹول کتابونا مجوسو ایرانیانو لی زپا بلا دنیا کے نا غگیگم پاکستان کے غگیگم پختو کی خبر کم خلب پی پوئی گی استاد اسلام و دا مذہب طول کتابونا ایرانیانو لیکلی ایرانی تا دا مجوسو نمور کرو استا مرزی ایرانی تا دا شیعہ نمور کرو استا مرزی دا یہود و نسورا والا اکار نمور کرو استا مرزی او کد مسلمان نمور کرو استا مرزی زکا چی من خود خدای بندگانیو نا آزادی چی چو ویلیش آغا ویلیش ستا طول کتابونا
ستا ټول نظام د دین تقریبا خصوصا چې کم معاخذ د دین دی قرآن نه علاوه دا ټول ایرانیانو لیکلي. ایران او شیا هغه حکومت ته چې ستا په دې ملک هم ډنکې کې چھوٹ دا غوی حکومت ته رب نشي کوي. بلا ورځ یو دا سی ډیر ځله پیش شوی دی خو بلا ورځ یو بل پیش شوی دی چې څوک به د صحابو گستاخی نه کوي. شیعگانو په ډانډۍ باندې رکاو کړی ځان خبر کړي او بیا باقاعده خبرې لیک شوي دي ویلي دي چې داسې ډیر ځله راغلي دي هم شیعو کے خلاف کسی چیز کو پاس کرنے نہیں دیں گے. یو غټ سړی لگیا ستا په دې ملک هم قبضہ او اقتدار دی. زما د سنیانو هزار کسان په یوه ورځ مری یو ایس ایچ او باندې ایف آئی آر نه کټ کی. د شیعگانو په پارچنار کې یو دوه کسان مړه شول په روډ کې خودل آرمی چیف کیانی ورته لاړ پارچنار ته پس دا غینه ښه نو تو سوی ملک ستا دی او کدا و دینا علاوه امریکی چې دنیا کې کم ځای نیولی دی هغه د شیعه په طاقت نیولی دی. عراق باندې حمله وشوه لار چا ورکړه په عراق کې شیعگان ورکړه. افغانستان باندې حمله وشوه په افغانستان کې لاندې کروی وته ازاره کوله بره کروی وته امریکې کوله پاک افغانستانی وو. د دنیا تاریخ وګوره کم ځای کې چې یهود او نسوارا کامیاب شوي دي زمینی ټوله لار به ورته شیعه همواره کړي.